الطارق متعمدا. وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا يحيى بن سعيد بن عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حكيم بن ابي ثابت قال حدثنا ابو المطوس عن ابي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من افطر يوما من رمضان من غير رخصه ولا مرض لم يقطع عنه صوم الدهر كله وان صامه. قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث لا نعرفه الا من هذا الوجه. وسمعت محمدا يقول ابو المطوس اسمه يزيد بن المطوس ولا اعرف له غير هذا الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الافطار متعمدا کہ بندہ قصدن رو جماعت کی نسوي بندار دير شوي محمد بن بشار يحيى بن سعيد بن ارزي عبد الرحمن بن مهدي سفيان مراد سفيان الثوري دي حبيب بن ابي طول دير شوي وديك ابو المنطوس راغي يزيد ينوم دي يرى كمزور دي ابو المنطوس كمزور دي عن ابيه او ده بلاد من منطوس دي تدوين من منطوس دي ابو المنطوس شو تدوين من منطوس دي ابو المنطوس شو او ده بلاد من منطوس دي اما يقول الحاج التقريب كي لكل دخاء تقريب كي لكل حافظ ابن حجر كما يقول الحاج نقطة الأزوية كذي أبو المطوس يزيد نام كمزور دي أو بلاري كذي مجهول الحال دي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة ولا مرض رخصة سفر وغير ولا نشتاء مرض نشتاء ده تخصيص بعد التعليم شقا ذكر رخصة طول ولا شامل دي لم يخزي عنه صوم الدهر كله طول عمر روجيون سے قضا سے جوڑے گی وان صامه صوم الدهر اضافه بمعنى ده في سر ده كمكر الليل في شيء مكر الليل صوم في الدهر اضافه بمعنى ده في سر ده كمكر الليل لیکن مولانا سے پدې د ټول علماء اتفاق دی چې قضا دی वो कफारा वर्ग के उपादा पुण्य से नसई की पहले के इत्तेफाक थे नदी नामों जवाब रुकू अगदा चिदा यो हदीस ज़ईफ़ हम दे और द्वेम दा चिदा रोजे कम बरकत दे और कम सवाब दे अगना हासिल है नबर उन बुखारी के तेर शेवे रोजे चे कम बरकत दे और कम सवाब दे अना हासिल है कैफियत रोजे चे कमो अगबा हासिल नशी और या महमूद पर तशदीद خلق روجه پرې لګي سمې وي د روجه چې کوم برکت دی فائدہ ده د رمضان هغه حاصل نکي هغه به فارغ شي او د روجه هغه حاصل نکي یا تشدید باندې به محمول کو یا کیفیت وای خلاص جواب قال ابو اسحاق حديث ابو حديث لا الا من هذا الوجه ابو المطوس متوس पे متفرد थे وسمعت محمد يقول ابو المتوس لم يزيد ابن متوس थे ولا اعرف له غير هذا الحديث او ما كمزور راوي دي ذكر مسيح وما جاء في كفارة الفطر في رمضان. وبه قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي وابو عمار المعنى واحد واللفظ لفظ ابي عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أتاه رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هلكت. قال وما أهلكك؟ قال وقعت على امرأتي في رمضان. قال هل تستطيع أن تعتق رقبة؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال لا. قال فهل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال لا. قال اجلس فجلس فأتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعرق فيه تمر والعرق المثل الضخم. قال فتصدق به. فقال ما بين لابتيها أحد أفقر منا. قال فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى بدت أليابه. قال خذه فأطعمه أهلا. परंतु मसाला 13वां में देखे इख्तिलाफ सभापति में जिक्र रवान दिया थी तो परंतु प्रमुख बात बुखारी की तफसीर के इसमें देखो जो इख्तिलाफात थी मौलाना से लावल पर दरी खबर को अभियान इख्तिलाफात बोला ये इख्तिलाफ पदे के लिए कि आया तखीर दे पदे दरी शयानों के और पदे की तरतीब ये इख्तिलाफ पदे دویم اختلاف پدې کې دی چې په دې کې خو جماعه چې په اطعام کې چې په خوراک
او پسکاک باندې روزه ماته کی نو هغه کې کفاره شته او که نشته اکل او شرب کې شته کې نشته جما کې پښتا اکل او شرب کې د روزه ماته کړه رمضان نو کفاره شته او درې مقدار د صاف مقدار د کفاره چې کفاره څومره دا درې اختلافات دي نو ما وی چې پرونه التوي مونږ بیا دلته چونکې دلته په حدیث راغلي دي او اختلاف هم د ما د ذکر پرېمو نو دا درته ولا پر ضرورت لري احوال الروات نصر بن علي جهضمي ترجمه ثقه ابو عمار ترجمه ثقه المعنى واحد واللفظ لابي كم ابي عمار الفاظ ابو عمار دي او دا نصر الفاظ جدا دي ومفهوم کې وسره شریک دي قال حدثنا سفيان بن عيينة الشيبي الدغري او حميد بن عبد الرحمن حميد الدويلة والتوي ضرور الصحاح وراوي الثقة تابعين عن ابي هريرة مسند خمس قال اتاه راغب دور الفاقة يوصري هو ضمير برسول الله صلى الله عليه وسلم تلاقيكم ده حديث کی اکثر بھی اختصار ہے ده حديث بروي البخاري کے فقال رسول يا رسول الله هلكت هلاك شو اغيك ان الاخره يأتي كذا هلكت هلاك شو قال وما أهلكت شيء هلاكي والعصيان مفضي هلاكت تقردي قناه كردا عصيان مفضي قردي هلاكت قال وقعت ولا امرأتي فبيبي واقع شب رمضان جمام يقول قال هل تستطيع أن تؤتي رقبة طاقت لري برقبات ذاتك قال لا قرأ بغمبر ملامة انقلال وتخيل یو سړی راغی ما نه ګناه شوی نو ملامت کوه ما بیا بدل نه راځي زجر سره ورکې نه ورته وایه اسې بیا ویره کا بیا لپاره دا ګناه مه کوه لیکن ملامت کوه ما طریقه ورته وایه هل تستطيع ان توثق رقبة برقبات ذاتك قال لا قال هل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين برضه قصير وجهي دو میاشتې قال لا دو میاشتې قال هل تستطيع طاقت لري ان تطعم 60 مسكينا يشبهتم مسكينا ولا روحي وركي مسكين غريب فقير قال لا قال اي مسكين دې لپاره کې نه کېده دا وجلس فأتي راتل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بعرق فيوفجه ورجل فيه تمر والعرق المبتل زامبيل وجيرا هو الزخم قطع بچه قال عليه السلام كفر فتصدق به بدي صدقه وكذا ذبه تعالى دركم تبع مالك شيء تبع صدقه وكذا فقال غسوي نشتري ما بين دو درود مدينه کې لابا درې دوی څنګهستانه نو تاسو کې وي ايو کس افقر من نظمنا وخدا نه محتاج یو فذلك النبي صلى الله عليه وسلم بدنيابه قال خذه فاعطهم اهلك خپل اهل الذي اوس راشه مولانا صاحب روپے خبر دادا چې آیا دا ترتیب سره به دا صدقه ورکړي او که خیار دی نو امام مالک رحمت الله علیه فرمایي امام مالک صاحب چې په دې کې تخیر دی ستا خوښه ده که رقبه ده دی که شپېتو مسکینان له روټۍ ورکړې او که چېرته 2 میاشتې روزي مالک صاحب په تخیر قائل دی او د مالک صاحب دلیل په ابو داود کې هغه کې آو دی مالک صاحب په تخیر قائل دی دلیل په ابو داود کې هغه کې څه دی توت قرقبة او تصوم شهرين متتابعين او تطعم 60 مسكينا هغه کې آو دی آو هذا مالك دليل او دا حديث من دليل دي وليه دينا بطريقة إشارة النص معلومة الترتيب هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا أن تعتق رقبة قال لا يا تسوي هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين قال لا عبارة النص لقد إذا كفارة ريوة معلومة شواء لكن بطريقة إشارة النص معلومة شواء ترتيب معلومة سمعت
کدا اعتاق د رقبې طاقت لري دا نور دواړه باندې کدا 2 میاشتې روزو طاقت لري دا درې باندې اشاره النصر دې معلومه شو ترتیب او مولانا سے در پہ کا مرقات مولا لکلی دی مولا لقاری کے دا شلو صحابہ و ندا حدیث منقول دی و ترتیب دی بکی سو صحابہ نا منقول دی دا شلو صحابہ نا منقول دی او ترتیب دی بکی جلاول اعداد دا رقمی کدا قدرت نی بیا 2 میاشتې روزی پر لپسے کاغا طاقت نی بیا شلو مسکنان ہوگا روٹے شپیتو مسکنان ہوگا روٹے او چې شپېتو مسکینانو له روټۍ ورکې نو روټۍ څه ته وایي روټۍ په هغه ورکې چې درمیانه انسان په څومره روټۍ باندې هغه ورکې روټ کې چې څه ته روټۍ وایي نو هغه به ورکې نو ستینه مسکین اوس مولانا صاحب دی مولا لقاري څه وایي څونه نه منقول دی شابه صاحب د شلو صحابو نه منقول دی او ترتیب دی پکې او فتح الباری کے حافظ ابن حجر لکلی دیر عجیبہ درتے ہوئے فتح الباری کے حافظ ابن حجر وی دا زہرینا دا 13 زیاد شاگردان دے اڑ کے ترتیب دے دا زہری دا 13 زیاد شاگردان دے ترتیب دے فتح الباری لکلی صرف یو شاگرد اور اوڑی ابو داود دا زهری دا اکثر دا 30 تلاميذ دي اکثر دا دیر جنا او ترتیب لرو تیرے بیاو شاگرد دورو تو سبق موز ما متاسو ترویلیو چه سیقا مخالفت دا ارجح نهو که دا سیقا غیتا وسوی شاز بورتوی دا ارجح غیتا محفوظ وی او دا محفوظ او دا شاد مقابله راسی منترجیب محفوظ دوان نو دا شلو صحاباو نا ترتیب دی دا زهری په شاگردانو کې د 13 نه زیات شاگردان ترتیب لري او موږ قیاس په کفاره د ظهار کولی شو کنه کفاره د ظهار کې ترتیب دی کنه د الکل کفاره د ظهار کې عند الکل ترتیب دی او کته اور علی ابو داود کی مدد ته وي صرف یو کس تخیر ذکر کوي لکه پوهیږئ او بل یو جواب هم دې کولی شم چې کوم کې اول یې بل تخیر د پاره ناخله تنویع د پاره وایي اول تخیر د پاره ناخله څه د پاره وایي تنویع کې درې نامې ذکر کړي ترتیب دې نه ما هغه د تنویع باندې د ترتیب باندې خلاص جو خبره دا یو مسله دویمه مسله له بل شو چې دا کجوري ورکه نو څونه ورکه نو امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی بس بنزل لساعة کافی دی سمرا کافی دی بنزل لساعة کافی دی وجی بنزل لساعة ورکیش بیتو کسانو لا یو لبسونا شیئ لکا سالونا بیسا لساعة کافی چی بنزل لس ورکیش بیتو یو لبسونا شیئ سالونا مبش مقصوائیو ممقد اللہ خبرنا ورنه غنم وړه ستوان د غنم ورکې نو نصف ساعه یاوله نو شپېتو نه څو جوړېږي بیا 10 ساعه او که کجورې اوربشې او څه ورته وایي روجې دا شیان ورکې نو بیا به ساعه یوله ورکې نو 15 ساعه شو خبره به یاده شي اوس مولانا صاحب دې کې خو تفصیل نشتا او په تاریخ قطنی کې دی فقوتیا بمقتل فيه 15 ساعه فقوتیا بمقتل فيه 15 ساعه باذن الله شافعي سے مستدل فقوتیا بمقتل فيه 15 ساعه لیکن زما چې په بهقي کې امدغه روایت فيه 20 دا عائشہ روایت بدار قطنی بمقتل فيه 15 ساعه او بدار قطب بهقي کې سړي عائشہ 20 ساعه زمون دلیل دی د مسلمه زمون دلیل دی رجا هغه کې دا سړي
فجاءه عرقان دو چارونه دي او قانون دا دی چې زیادت د صفه حجت دی دو چارونه عرقان ضرب سيد مولانا السيد متبلار شو بلي مسألة لا هذا تابع وفي الباب عن ابن عمر وعائشة ابن عمر وعائشة فبيحقي كذي أو عبد الله بن عمر فمسند أحمد كذي والبسيشة قال أبو عيسى حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا الحديث عند أهل العلم في من أفطر في رمضان متعمدا من جماع وأما من أفطر بس قصة غطريبة مسألة هذه وأما من أفطر متعمدا من أكل وشرب فغيك سوى كم ذي فإن أهل العلم قد اختلفوا بذلك فقال بعضهم عليه القضاء والكفارة مواي أكل وشرب توجنا لقصدن وجماعة أكلام هم قضاشتا أو هم دقا كفارة وشبهوا الأكل والشرب بالجماع تقول سفيان الثوري دي عبد الله بن مبارك لإسحاق والإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه ممتاز كل مذاهب نقبل ذكر كذا سفيان الثوري على عبد الله بن مبارك إسحاق إمام أبو حنيفة مواجه كفارة وأكل شرب جماعة ريوار كذا دلیل ځان سره نوٹ کړئ دلیل نوٹ کا دا ابو هريره روایت دا ابو هريره دا په دلیل دا ته وایي دا ابو هريره روایت په دار قطنی کې سند مضبوط دی لما رواه الدارقطني عن ابن ابي هريره مرفوعا ان رجلا اكل في رمضان یو سړی اکل کړی په رمضان کې فامره النبي صلى الله عليه وسلم ان يعتق رقبة الحديث رسول مسيدا رقبه ده وبیا اطعام د 60 مسكين دی او بیا ورپسې څه شي دی صوم د شهرين ده وبیا اطعام د 60 مسكين وقال بعضهم عليه القضاء ولا كفارة عليه لأنه إنما ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم كفارة بجماع ولم يبقى عنه بالأكل والشرب لكن ما تعرف قلتني حوالة درقا يقال وشرب كشتا أغي سوي بكفارة بلس خلاف القياس المختص بالموضوع كفارة بس ثابت لك نس خلاف القياس ولي جوړه خدای وجو په دې څنګه ودرې او اطاعت د رقبې د روجي په دې څنګه ودرې نو دا کفاره په نس خلاف القياس د مخاص بل موضوع پوری ده ولمنا اکل او شرب کې د تاریخ په حدیث میں دا ابو هريره وقال لا يشمل الاكل والشرب بالجماع دغه نه علت مشترک دي دروجي تعریف څه ده امساک د اشیاء ثلاثونه نو کو جما سره دل ورکو د اکل درو کو شرب د یو شی روجه به ماته شو وقال الشافعي قول النبي صلى الله عليه وسلم بل اختلاف کوي ودې کې شافعي دوه قول دي ښا شافعي څه وایي ودا کفاره په هغه چا ده چې کوم سړی قادر ني او چې قادر ني بیا به نشته دا دې سړی قادر نو یې اته اخلاق او د شافعي دوه قول بیا د جماهیر سره دي چې کنه غریبي او کمالداري کفاره ورته دا اوس وقال الشافعي ده یو شاذ قول دی ښا قول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم للرجل الذي افطر فتصدق عليه خذه فاطعمه اهلك يحتمل هذا معاني يحتمل ان يكون الكفاره على من قدر عليها قادر فاغا باندې وقد هذا رجل لم يقدر على الكفاره ولما اعطاه النبي صلى الله عليه وسلم وملك مالك قال رجل ما احد لي وقد افطرت منا فقال النبي صلى الله عليه وسلم خذ فاطعمه اهلك لك الكفاره انما يكون بعد الفضل عن قوته بيجي الشافعي سے شاذ قول واختار الشافعي لمن كان على مثل هذا الحال ان يأكله او كفاره بسشفا دين شو فمتى ما ملك يوما تو كفاره هم د شافعي وی دا ورا کافي سوي ورا دلته شاذ قول نقل تو چې په د کفاره نشته خو ورا د مالک شنو ور دي کی لیکن ما تاسو ته وی چې د شافعي په قول د جماهیر سره دی ها غریبی کمالداری شته
کفاره پټولو چې غریبي کمالداري شته په اوس مولانا صاحب بلدته یو نقطه وې ما دا چې د دې نه موږ جواب څه کړو خطوات مو اهلکا خصوصیت ده خير لو صار مسيشة فما جاء في السواك للصائم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله ضعيف ده عن عبد الله بن عامر بن ربيعة عن النبي رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما لا أحصي يتصوف ما لا أحصي دمر مقدار كشمير لنجم يتصوف مفعول ثاني له رأيته لفارا وهو الصائم بس هذا هو الحديث ده اول كلمه واخر كلمه وشينمو وچم ورن خبره دې راشي جواب وفي الباب عن عائشه رضي الله تعالى عنها ابن ماجه کې قال ابو عيسى حديث عامر بن ربيعه رضي الله عنه دې حسن وي خدا ضعيف ده ځکه عاصم دې په دې کې مضبوط روایت پر بخاري کې تیر شوی دی جواب والعمل على هذا عند اهل العلم لا يرون في السواك للصائم بأسا الا ان بعض اهل العلم كرهوا السواك للصائم بالعود الرطب وكرهوا له السواك اخر النهار ولم ير الشافعي بالسواك بأسا اول النهار واخره وكره احمد واسحاق السواك اخر النهار. احمد مسلك اغلي كده خو جماهير د احمد مسلك امام ابو حنيفه سره دي ښه اول په خبره دې راشي دا باندې څه وایي هغه د تویل وی قلوب د فهم د صائم اطيب نو دې سره بدبوئی ختمېږي لیکن په مسواک د غاښونو بدبوئی ختمېږي قلوب هغې ته نه وایي قلوب کوم یو ته وایي چې د معدې د خولوې نه په مسواک نه ختمېږي باو ما جا فی الکحل للصائم پرون به د انجکشن مسله پکې ویلې یاد لرې ده که نه دا اوس ورپسې قال حدثنا عبد الاعلى بن واصل قال عبد الاعلى اصلي ثقة قال حدثنا حسن بن عتيق حسن بن عتيق صدوق ابو عتيق ضعيف راوي له شباب عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه واله وسلم قال اشتكت عيني افاكتحل انا صائم قال نعم وما خطاب الطويل كاثر دا دوروالي بحلق محسوس کې نو فرق نه پروزي ابن الحمام لیکلي زه حواله درکم د ابن الحمام لیکلي لا باس ان ظهر اثره في الحال ظهر بسيجا وفي الباب عن ابي رافع ابو رافع بهقي كده قال ابو عيسى حديث انس رضي الله تعالى عنه حديث اسناده ليس بالقوي ولا يصح عن النبي صلى الله عليه واله وسلم في هذا الباب شيء وابو عاتكة يضعف واختلف اهل العلم في الكحل للصائم وكرهه بعضهم وقال سفيان وابن مبارك واحمد واسحاق كراهية مش دليل نشتا حديث بكسر نشتا في الكحل للصائم وقال الشافعي والكحل للصائم وبه قال حدثنا صرف يوم نقطة تويما صرف تويما مالك واحمد بن حلق کے اثر را لبیا روجہ ماتائی مالک واحمد بن حلق کے اثر را لروجہ ماتائی اور جماہیر ہوئی نہ ماتائی شابہ شافی سے وہ امام سے بھی ہو گیا قبلہ للصائمہ قبلہ پہ جانے ہاں خذ پکانی اشتل ہاں والبسي جاء وبه قال حدثنا حناد بن قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن زياد بن عن عن عمرو بن ميمون عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقبل في شهر الصوم. اختلاف نہیں تمزوات والبسي جاء وفي الباب عن عمر بن الخطاب جدا عمر استاذ احمد ابو داود كده راویان ټول دي چې ثقات دي زیاد ابن علاقه ته ورسېدل علي عمر ابن الخطاب مستند احمد ابو داود کې حفصه ابن ماجه کې دي حفصه ابو سعيد صحيح ابن خزیمه کې تو په سلامه پرون تیر کې بخاری مسلم دواړو کې دي حفصه ابن ماجه کې ابو سعید ابن خزیمہ کی ام سلمہ بخاری مسلم ابن عباس ابن ماجہ کی ابو ہریرہ ابو داؤد کی کیا انس علماء لیکن ابن عباس انس زمانے کی نشتا زمانے کی نشتا ما تنری معلوم تھا کہ نام نظر سره زمانے کی نشتا
قال أبو عيسى حديث عائشة رضي الله تعالى عنها حديث حسن صحيح. واختلف أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم في القبلة للصائم، فرخص بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم في القبلة للشافعي، ولم يرخصوا للشام مخافة أن لا يستوعب. مثلا زوان نسب الغم جورنتي والمباشرة عندهم أشد. وقال بعض أهل العلم القبلة تنقص الأجر ولا تبطل الصائم وراء أن للصائم إذا ملك. لكن لازم يرد أجر نكمي. فإذا لم يأمن على نفسه ترك القبلة ليسلم له صومه. وقال سفيان الثوري والشافعي باب ما جاء في مباشرة انتقاد بشرتين جمالا مباشرة فتن تتسم مراد دي مس بغير الفم ذكا مخي فم ولا قبلة رشوة مس بغير الفم أيو مسألة رشوة سبق لسان ذكر المتكرر. قال حدثنا ابراهيم بن عمر قال حدثنا وكيع قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن ابي ميسرة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يباشر وهو صائم. ابو ميسرة صوت عمرو بن شرحبيل نصر رواتها ثقة عابد مخضرم ممضيها. وبه قال حدثنا يسمى أملكت العرب إرب بيلشي عرب بيلشي أرب دريوار بيلشي كراهية إليش تخص عيننا. يو خبر دستاو خبرون ما يو كتير شك پیدا شو بیا په پسی کتابو کې شک په پیدا شو لمته چې کچارته د قبلې د وجنا یا د مس د وجنا انزال شي نو دوري مختار لیکلي دي روزه نه ماته یو نور فقها وی روزه ماته شو کباره پېښتا ما پرون بیا دوري مختار ور پسې وکړ ما یې سینا شک مې و دوري مختار لیکلي دي کله لفظ د وجه قبلې د وجه یا د کتو د وجه نه انزال پوشو نو روزه نه ماتي دوري مختار لیکلي ما بیا بیګاو او نور فقها وی روزه ماته شو کفاره نشتا نور فقها وی روزه ماته شو او کفاره نشتا تاسو پېښه چې انزال په فرق کې شي بیا شته ورپسې شاه. وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابراهيم عن قال والاسود عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقبل ويباشر صائما وكان امنعكم ليربي. قال حديث حسن صحيح وابو ميسرة اسمه عمرو بن شرحبيل. هذا ابن شرحبيل مالك ثقة عابد ومخضر ابنها. باب ما جاء لا صيام لمن لم يحسب من الليل. برون مبيني يومها تشبيه برون مبيني كان ليه تشبيه نور مسيح. وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا ابن ابي مريم قال حدثنا يحيى بن ايوب عن عبد الله بن ابي بكر عن ابن شهاب الانصاري عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا يقصد لك الرجوع قبل الفجر فلا صيام له. نفل مكمل كله بس صمت بس نفل يا ده اذا خبر لو تتصل بالموبايل لا صيام له نفل كمان كامل الرجوع نشوى فذا كان خبر نشوى. قال ابو عيسى حديث حفصه رضي الله تعالى عنها حديث لا نعرفه مرفوع الا من هذا الوجه وقد روي عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قوله وهو اصح وانما قال هذا عند بعض اهل العلم لا صيام لمن لم يجمع الصيام قبل طلوع الفجر في رمضان او في قضاء رمضان يا رمضان كم موالجنا فرد عاشوري حديث ما دليله يعني عاشورا پر رمضان فرض او في صيام نذر هذا رمضان كم مسلم مرغري كده روز شپې نه لګي نظر مطلق کې مسلم مرغري چې شپې نه بکي او نظر اذا لم من لم يجلي اما صيام التطوع فمباح له ينوي بعد ما اصبح لا قول الشافعي او مالك کوئی چې نفل کې په شپې فرض دي شي شابه. باب ما جاء في افطار الصائم المتطوع. وبه قال حدثنا افطار الصائم بس رپورټ باندې خبر پکې دي انتواج او خبر اسانه ما ته وګورم د شافعي او د احمد فرید کې نفل او جماعت کې قضا نشته سموي د شافعي او د احمد فرید کې نفل او جماعت کې قضا نشته. شافعي زموږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرید کې نفل او جماعت کې قضا شته نفل او جماعت کې قضا شته زموږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او د مالک یو قول د شافعي احمد سره یو قول نه یو یې سره دی د مالک یو قول موږ سره دی دویم قول سره د مالک صاحب کله عذر د وجه نه فاصله کړه نو قضا نه تو که به عذر قضا شته دا مذاهب د مولا تریاق کې
زمون پولیس کې نفلي روزه ما تکړه ادا شته د شافعي او د احمد پولیس باندې او د مالک دو قول دیو کې موږ سره دې دویم قول سره دي کدا عذر د وجه فاسد کړه نو قضا دې تو کبي عذر قضا شته وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن سماك بن حرب عن ابن ام سماك ابن حرب ولما كلام کړي د دې بیا معاد کوم د کال په اول کې مې راته ویلو ما وی څوک ثقه څوک ضعیف ما د فیصله کړې و مې کوم متفرد او بیا په اعتماد نه کوم کمالګری وسره بیا په اعتماد کوم یاد لرئ ما وی کدی متفرد نو بیا په اعتماد نه کوم او کوم متفرد نو مالګری وسره بیا په اعتماد کوم حضرت مخکې راشه ابن ام هانه هارون نوم دی څوک هارون او څوک بنا مجهول دی ابن ام هانه ثم هارون بن ثوبنا نمم ندي معلوم مجهول الحال عن ام هانه ام هانه ابو طالب نور علي سے قول قال كنت قاعدا الناس فإذا النبي عليه السلام وأتي بشراب فمانا مشروب ده فشرب منه ثم ناول لي بما لا راكب فشربت منه فقلت إني أذنبت ما لا رسول ما قبوله وقع واستغفر لي ما قال وخنا وقع قال وما ذاك ما سبب ذاك قالت كنت صائما انظر جدارهما افطار يوم فقال امن قضاء كنت تقضين قضاني ولا قالت لا قال فلا يضرك وذا چا د پاره مستدل شو د شافعي او د احمد د پاره د مالک دا قول د عذر نه د مالک د شافعي او د احمد د پاره دی لیکن مولانا صاحب دا کله وای دا د فتح د مکه ورځ ده د چار ورځ ده او فتح د مکه په رمضان کې شوی دی نو څنګه نه دی دا خو د فتح د مکه خبره ده نو چې ورځ د فتح د مکه ده نو فتح د مکه کې دا څنګه نه دی بعض خلک وایي د مکې د فتح د رسول الله مبارک وروسته په 16 سال شوی دی فتح په شلم رمضان شوی دی او د مکې د فتح نه پس رسول الله مبارک 15 سال شوی دی نو الله سورته د رمضان شو یو د رکوټ اختر نو سبب پکې بیا پاتې کیږي دا خو د فتح د مکې سفر د فتح د مکې په سفر کې څنګه نفلي سي یوا دوی مې سوې بعض علما وایي چې په شلم رمضان مکه فتح شو 16 سال کې د رسول الله په دې نو د الله سپته د رمضان او باسو لسمنا یو د شلم په مکې صاحب نو یو لس رمضان شو یو د لوی خپل کوټه تر سو شو دولت نو څو پاتې شو لیکن بڑی کر کے دفتر پڑھو تو لوگ نہ پڑھیں دفتر پڑھو دیکھو دکھتا ہے جائز بھی ہو بڑی کر او خیر زبا بلا خبر ہوگا لا یزور کدا مانا کہ دے کم خیالونو انشتا دا ساکت دا قضا لده او انی ازنبتو فاستغفر لی نو نفلی روجه که دی ما تکڑا گناہ نشتا گناہ نشتا قضا وجودا خبره ده دغه د کفاره او د دغه د عدم د قضا ذکر کوي او خایمه لا یذر کې پیغمبر مبارک کوم سیز رد کوي وایا چې کوم د دې په ذهن کې انی اذنبت فاستغفر لي اذنی اذنبت فغناہ نشتا نو دا قضا ساکت دی او ما سره دوسراشي ما سره ناطق ما مثبت دی ما سره دا ساکت دی ما سره څه دی مثبت دی دا ویل ترجیح ورکو او بلداري چې ما سره د قران آیت موجود دی لا تبتلوا اما ته باطل وي چې باطل کنه خامخا بس سزا وي نو ګناه خو نشته دی نه معلومه شو نو قضا شته لا تبتلوا چې الله یو شی معنا کوي او د الله د منع مخالفت کوي نو مبارزه کوي نشته نو ګناه خو نشته دی نه معلومه شو نو بل څه پاتې شو قضا پاتې شو ها اوس بلا شي کې یوم اخر مکان هو د منتظر ردينا متعدد جوابونه کو یو خدای حدیث کمزور ہے سماع په متفرد دی بل باندې
او دا ابن ام هاني هم د بعض علماء په دې باندې مجهول دي او درې په سوې دا یو ورکو کې جواب کړو او په باب عن ابي سعيد فبهقي بهقي عائشه ترمذي کې وخبل وي حديث ام هانئ في اسناده مقال والعمل عليه اجيب هذا نجوم في مقال في بعض اهل العمل وغيرهم ان الصائم اذا افطر فلا قضاء عليه الا ان يحب ان يقضيه يحب استحباب وهو قول سفيان الثوري واحمد واسحاق والشافعي قال محمود بن غيلان حدثنا محمود بن غيلان شاب زيد وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة قال كنت اسمع سماك بن حرب يقول احد بني ام هانئ رضي الله تعالى عنها يا بني سماك بن حرب راي ما بيجي متفردين يا تحوج الناخل يقول احد بني ام هانئ احد حدثني سماك احد فلقيت انا ذا شعبوي بيدا ملاقيشم دا افضل دا في سرا شراغنم جعدا دي صوت دي جعدا دا فلقيت مقولة دا شعبا دا قواري دا سماك ندا سماك احد ويلي دي دا سماك شاكر شعبوي افضل سرا ملاقيشم نمي جعدا دي ومهانية سوا نياوة فحدثني عن جدته لكن دا سما دا جدين ثابت جد جعلی او علماء لیکلي چې د جعدان یا او مهانه شتمنا د جعدان یا او مهانه شتمنا إذا دخل عليها فدعي بشراب فشربا ثم ناولها فشربت فقال يا رسول الله أما إني كنت صائمة فقال الصائم المتطوع أمين نفسه أذان أمانة إذا بل أمانة تشتوى سر أمانة نقبل أمانة تسوق لي لكل شيء يبل رواية كذا أمير نفسي بس كده دي امير نزال مشر دي وقع فنا ده بجانا دي ان شاء الله ما ان شاء الله لكن ما لازم احكي خبر خلاص كده اذا حمزه عيد دي قال شعبة قلت له انت سمعت هذا من ام هانئ يا لمن بلاوي شعبوي بما جعلت انت سمعت هذا من ام هانئ ما قلت سما ثابت قال لا اخبرني ابو صالح دا ابو صالح دا كوان نه دا ابو صالح بازام دے مولا دا ام هانئ یا خدایا ابو صالح دوستے بازام بے الف زاد الف میم بازام مولا دا ام هانئ اور ضعیف المدلس واهلنا اهل مطلع لگی مجبول عن ام هانئ ابو صالح نے مراد کا بازام دا ضعیف دے مولا دا ام هانئ دے ضعیف اور اهل مجبول دے عن ام هانئ يلا مش ده روايه بكم دولش اغمن قتيل يا قبل مكاني سماك بكراني احد بكراني مجهول دي منقطع دي وبازار بكراني ضعيف دي يا بدي وروى حماد بن سلمة هذا الحديث عن سماك سلام وايا يا بقى سماك يقول مدار من سماك دي عن هارون بن ما لا توقف جسوك وجهارون دي عن ام هانئ رضي الله تعالى عنها وروايه شعبة احسن هكذا حدثنا شعبة احسن اغم ضعيف خدنا خدي فقال امين نفسه وحدثنا غير محمود عن ابي داود فقال امين نفسه يا ضعيف وربس ايش على الشك وهكذا روي من غير ولي شعبة امير او امين نفسه على الشك مانے يا ودا التخبر دانا من دربن جانا دے بدان اختیار تک خوري نسی او دانا مانت کر دربن جانا نو ماتے پوری جان وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيل عن طلحة بن يحيى عن يحيى مدينة صدوق ويخطئ او شبه عن عائشة ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت دخل عائشة بنت طلحة قد التابعيات نداها دخل عليه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يوما فقال هل عندكم شيء؟ قالت قلت لا. قال فاني صائم. الذين ما يمكن نفل رجاء من يدخل شيء شو او اقبل حديث يقول البخاري كتير حاشيه كده اشتغل على من اكل فلا ياكل بقيه يومه ومن لم ياكل فليصوم. بيجي خبره نو عاشوري فرض وا لم ين بكذا دنيا توبه لدي نو رمضان كتير شابسي. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا بشر بن السري عن سفيان عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت إن كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأتي المخبر ده مستقل وذا برشاد مقدر ده عندك غدا فأقول لا فيقول إني صائم. قال
يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنه قد أهديت لنا هدية. قال وما هي؟ قلت حيث. قال أما إني أصبحت صائما. قال ثم أكل. قلت ما هي دي؟ أما إني أصبحت إرادة میں کرے ہوا سب طبیعت نہ کرے اسے شوق ہو او یادا چې فکر روزدارو ثم أكل روزدارو وګي رسول الله مبارک ماته او کته وی چې خدا قضا خدا ساکت ته کنه یا سجدي ساکت ته او ساکت په عمل کې پناته او مخکې چې په څومره روایت تیر شو هغه ضعیف دي ساکت هم دي سمې وي ضعیف هم دي دویم څه دي ساکت هم دي ورپسې قال عيسى هذا حديث حسن. امیر نفسي او امین خدا نه وایي قضا نشته دا اختیار دي ماته او کسانه البته کا قضا د بل روایت نه ثابت شي را نشي درته ورپسې قال ما جاء في إيجاب القضاء عليه. وبه قال حدثنا أحمد بن منين قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا جعفر بن قربان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها. جعفر بن قربان صدوق ها. كنت انا وحفصة صائمتين فورد لنا طعام اشتهيناه فاكلنا منه فجاء رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بل احاديث احسان دي تمو وتدروشو فاكلنا فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدرت لي حفصة وحفصة انا محكشوا سبقته كزمان حضور پاک حفصة وكانت ابنة ابي هذا بلار دور وكنا بلار ابزلاور ودام زلاورا وكانت ابنة أبيها هذا كتب هذا نور دفلاري نمانه سجوا إذا فلار دور وفلار مزلورو دام زلورو مخكشوا فقال يا رسول الله إنا كنا صائمتين فولد لنا طعام اشتهينا فأكلنا منه قال اقضي يوما آخر مكانه هذا من دليل شو شابته قال أبو عيسى وروى صالح بن دا مثبت دي اگر ساکت نافیمنا دي نو يوم محمل دي دور بسيشا. ومحمد بن ابي حفص هذا الحديث عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها مثل هذا. وروى مالك بن انس ومعمر وعبيد الله بن عمر وزياد بن سعد وغير واحد من الحفاظ عن الزهري عن عائشة رضي الله تعالى عنها مرسلا ولم يذكروا فيه عن عروة. jadi abah kena boleh lagi kalau wastah. dapat wastani teras kai. Ya khudaya. dapat wastani kai. abah kena ai kalau wastah. مولانا صاحب لیکن دا مرسل خو نه دا منقطع مرسل باقي د اخر کې په کراوی نه عائشه او پاکستان دا مرسل خفي وای لکه د زهري او د عائشه زمانہ یو ودا وملاقات نه شوي ورپسې انه روي عن ابن جريج قال سألت الزهري فقلت احدثك عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال لم اسمع من عروة في هذا شيء ولكن ده ما غنوم دي باندې اعتراض وکړ ودا اصح دي دا مرسل اصح دي لیکن مولانا صاحب ما ته أغا محكي بعد اعتراض كي لأنه روي عن ابن جريج قال سألت الزهري من أسفاله ابن جريج فقلت أحدثك عروة ولا وقت كينا الرجال نقل كبير عروة كان ودي منتظر أحدثك عروة عن عائشة قال لم أسمع من عروة في هذا الشيء الزهري فدي باقي مدى سنة يوريد ولكن سمعت في خلافة سليمان بن عبد الملك من ناس عن بعض من سأل عائشة هذا الحديث ولا بيا مجهول شو ويجي لیکن دا جواب وکم بالکل زبدوی مشهدت استخدم انکار او ظهور جماعت العلماء نه دی اوریدلی او دا حواله در کو سعید ابن حبان او صحابي شابه سي جامع ده سعید ابن حبان او صحابي هغه کې په بل سند متصله جيده سره دا حدیث منقول دی وی ګور صحابي کې وګور صحابي تاسو رښتا او سعید ابن حبان حواله ما درکړه يعني كيف صحيح سنزل دا سدار رواية مذكور دي به قال حدثنا بهذا علي بن عيسى بن يزيد البغدادي وقال حدثنا روح بن عبد الله في رواية كمزور دي ساكت دي ماذا تدوي ماذا تبلاول خدتك إذا تقولي سبادة أولا دي وي ابن جريج وخير ذلك ما نحو جدم وبسيد ابن حبان صحابي في مسألة صحيح على رواية الشتاء وقد قوم من أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم إلى هذا الحديث فرعوا عليه القضاء إذا أفطروا وقول مالك بن أنس مالك وإمام سيبه أو مالك سيبه يدوهم قول من لدى نقل شعبان وما جاء في وصال شعبان برمضان قال حدثنا أبو ذر قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أبي أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت ما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شهرين متتابعين
إلا شعبان ورمضان دينا خمالي شعبان يقول لي ولدي ودا بروز راشي أكثر يا حكم ذا كل ورقة دي خا رابشي إن شاء الله وفي الباب عائشة الترمذي كده شباب قال أبو عيسى حديث رضي الله تعالى عنها حديث حسن وقد روي هذا الحديث عن أبي سلمة عن عائشة سنات تراويان لحالي وتحمل وصحيح لها أنها قالت ما رأيت النبي صلى الله دخل عليه يا عائشة يوميان أكثر سياق منه رسول الله مبارك كائنا في شعبان كان يصومه إلا قليلا بل كان يصوم كله أرسل لحكم ذا كل ورقة شباب وبه قال حدثنا بذلك حناد قال حدثنا عبدة عن محمد بن عمرو بهتر دادا في آخرة کی افطارك آخرة کیوں کہ تقویر پیدا شد بالحدیث کے براجی عن عائشة رضي الله تعالى عنها رابعة الثقات صلى الله عليه وسلم بذلك وروى سالم أبو النضر وغير واحد هذا الحديث عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها نحو رواية محمد بن عمرو وروي عن ابن المبارك أنه قال في هذا الحديث هو جائز في كلام العرب إذا صام أكثر ذلك أن يقام صام الشهر كله يأتي أكثر لحكم ذا كل وقام فلان ليلة أجمع نور أشبه قيام كده نور أخبيني كده لعله تعشى شبه خدا غروب نفس شروع کیږي پاتو تک روړې پړې مولین پکې کړې واشتغل ببال امره پیرړې پکې نشته او بیا وكان ابن مبارك قد راى كلا الحديثين متفقين انما معنى هذا انه كان يصوم اكثر الشهر اكثر لحكم ذكر والكريم ابو الرسول هو ما جاء في كراهيه الصوم بالنسبه للباقي او كراهيه تنزيه لها او وجد كراهيه تنزيه سدا ضرورت پیدا کیږي شباب قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن العلاء بن عبد او لحال رمضان تعظيم رمضان زياده رمضان رضي قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا بقي نصف من شعبان فلا لا امر محمود بشفقت قدني من رسل دي سي جواز اشتا اي خدای کوي ولې باندې ته وی چې په هروس کې نقصان نشتا کب عادي روزه دي سي بیا نه ویشي نو محمود بشفقت على الامه باندې لکه یو کم کوټې نه چار دیواری نه تاو نو وسملا ولا رسبله مبخو كوا شبده لا رسبله مبخو كوا ولا قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح لا نعرف الا من هذا الوجه على هذا اللفظ ومعنى هذا الحديث عند بعض اهل العلم ان يكون علا في متفرد اذا بقي شيء من شعبان اخذ في الصوم لحال شهر رمضان مطلب ہے کہ شعبان التعظيم ده وجنا كاي دا بنا كيرا زيادة بشعبان رضي وقد روي عن ابي هريره رضي الله عنه ما يشبه له قوله وهذا حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقدموا شهر رمضان بصيام الا يوفي ذلك صوما كان يصوم احدكم وطول لك وجب كلمه جائز كعادي سي وقد دل في هذا الحديث ان من كراهيه على من يتعمد الصيام لحال رمضان اذا رمضان تعذيب کے ولا مخکې الاسلام يكون هذا دا خو د رمضان زیادت کې بس پر مولانا